دا ډیر زبردست شعر اخته پر فوټه شعر بڑا په دې موسمه دا به اوس وای خاکسار چې دین د کلام په غرونو کې دا او ترور په غرونو کې په 15 اگست باندې دا غره ټیپل خو دا ګوره دا ال درو دا دې پټین راوي واستو کې دا خاکسار حرام دي کلال دي ها څنګه دا سلم دراکو ها الکا ابل چې موږ غلا کړو غری ګوره څنګه واخا او خو ته جات ونه اوس ګوره ها ها اخ اکثر بغټي په خوري ګوره چیرات او کومرات مرغو دا ګوره کنه خوشحالي دي مرغو به خوشحالي دي بارو شو ها دې زبر د سکوټه کې درګورې زه دا نه راخلم ټول درګونه ګوره